ملګرو که چیرته تاسو غواړئ چې ایډیټینګ په مسلکي ډول زده کړئ نو درې مهم شیان چې ډیر ضرور دي هغه مو باید زده وي. لومړی اورلی، دوهم ماسک، دریم کیفریم. لومړی راځو اورلی ته چې څنګه کار کوي او څنګه یې استفاده کولای شو ترڅو زموږ تاسو په ایډیټینګ کې نور هم اسانتیا رامنځته کړي. تر ټولو نه مخکې به یو بلیک یا تور بیکګراوند راواخلئ او یو ټیکس یا خط به پرې ولیکئ. له هغه نه وروسته به ویډیو ایکسپورټ کړئ. بیا راځو یو گرین سکرین رااخلو. ما یو گرین سکرین یعنی شنه پرده لرونکی ویډیو کلیپ راوارد کړی دی. د اصلي ویډیو له واردولو وروسته په اورلی کلیک وکړئ او د گرین سکرین کلیپ انتخاب کړئ. اوس به متن یعنی ټیکسټ اضافه کړو او ځینې ایډیټونه به پکې وکړو. تاسو به وګورئ چې دواړه ویډیوګانې د یو بل په سر قرار لري. اوس د اورلی کلیپ انتخاب کړئ او سپلایس موډ ته لاړ شئ او فلټر انتخاب کړئ. کله چې فلټر تطبیق کړئ د گرین سکرین یا تور شالید برخه به لرې شي او یوازې سپین متن به ښکاره پاتې شي. اوس راځو یو سټیکر به اضافه کړو. سټیکر د سکرین چپ لور ته کیږدئ او د ټایم لاین په پیل کې یو کیفریم جوړ کړئ. بیا د ټایم لاین تر پای لاړ شئ او سټیکر د سکرین ښي لور ته کش کړئ. په دې سره به سټیکر له چپ څخه ښي لور ته په خوځنده انیمیشن سره حرکت وکړي. خو ستونزه دا ده چې سټیکر د متن مخې ته راځي او متن پټوي. د دې ستونزې د حل لپاره به د ماسک فیچر وکاروو. د اورلی کلیپ انتخاب کړئ، په ماسک کلیک وکړئ او هاریزنټل ماسک انتخاب کړئ. اوس به وګورو چې د متن یوه برخه ښکاري او بله برخه پټه ده. ماسک کلیک راوڅرخوئ او د سکرین چپ لور ته یې انتقال کړئ. یو کیفریم جوړ کړئ. اوس د ټایم لاین تر پای لاړ شئ او ماسک ښي لور ته انتقال کړئ. نتیجه به داسې ښکاره شي لکه متن چې د یو شي یا کرکټر شاته او مخته حرکت کوي. دا تخنیک ستاسو ویډیوګانې ډېرې مسلکي او جذابې ښکاره کوي. که غواړئ چې په کپکټ کې مسلکي ایډیټینګ زده کړئ نو زموږ چینل سبسکرایب او که مو ویډیو خوښه سوې وي له نورو ملګرو سره یې شریکه کړئ. تر بیا د الله په امان.